پزړه ارمان لرم ستا د شنې روضې جانانه د ژوند لار زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع ژوند د نبوي لارښوونو په رڼا کې لرم ستا د شنې روضې جانانه د مدینې جانانه ژړا سرې مې شولې سترګې در پسې جانانه د مدینې جانانه دا مې ارمان کله په سترګې لګوم حبیبه بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ژوند د نبوي لارښوونو په رڼا کې. درنو اوریدونکو، په تیرې خپرونه کې تاسو د جهنم په اړه واوریدل، خو په نننۍ خپرونه کې اورئ چې د جنت وړ کسان څوک دي او د جنت نعمتونه کم دي. د بخاري حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمای عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يظلهم الله يوم القيامة في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل ذكر الله في خلاء ففاضت عيناه ورجل قلبه معلق في المسجد ورجلان تحابا في الله ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها قال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل الله تعالی د قیامت په ورځ 7 ډوله خلکو ته د خپل عرش تر سوري لاندې ځای ورکوي. په کومه ورځ چې د الله تعالی د عرش د سوري نه به پرته بل سوری نه وي. عادل حاکم چې په عدل سره حکومت کوي. دویم هغه ځوان چې د الله په بندگی کې رالوی شوی وي. دریم هغه انسان چې د تنهایی په حالت کې الله یاد کړي او له سترګو یې اوښکې جاری شي. څلورم هغه سړی چې زړه یې د مسجد او جماعت سره تړلی وي، همیشه په جماعت کې جماعت سره لمونځ کوي او کله چې د مسجد څخه بیرون شي نو د بل مونځ د ادا کولو لپاره جماعت ته د تللو انتظار کوي. پنځم هغه 2 سړي چې یوازې د الله لپاره په خپلو کې یو د بل سره محبت کوي. په همدې جذبه یو د بل سره یو ځای او جلا کیږي. په بل روایت کې راځي ورجلان تحابا فی الله اجتمع علیه وتفرق علیه.
هغوی د کم دنیاوي هدف او غرض پرته صرف یوازې د الله د رضا په خاطر یو د بل سره مینه او محبت کوي. شپږم هغه سړی چې د کمې شریفې او لوړې کورنۍ حسینه او ښایسته ښځه ورته د بدکاري بلنه ورکړي او هغه یې رد کړي او ووایي زه د الله څخه ویریږم. اووم یو هغه سړی چې په دومره مخفي او پټه توګه صدقه ورکړي چې چپ لاس یې په دې پوه نشي چې ښي لاس څه ورکړي دي. الله تعالی اووه ډوله خلکو ته په خپل سوري کې ځای ورکوي. مطلب دا دی چې رحمان او کریم ذات خپل خاص بندگان په خپل حفاظت او حمایت کې واخلي او قدر او عزت به یې وکړي او له دې امله به هغوی د حشر د میدان د ویرې، اضطراب او ګرمي څخه محفوظ وي. او دا مفهوم هم کیدی شي چې د حشر په میدان کې چې کله لمر د خلکو د سرونو د پاسه په 1 میل فاصله کې وي او سختې ګرمې وړانګې په خلکو ولیږي او خلک په سخت حالت کې وي، په هغه وخت کې د الله د عرش د سوري څخه علاوه بل سوری نه وي، نو الله تعالی به دغه اووه ډوله خلکو ته د خپل د عرش د سوري لاندې ځای ورکړي. الله رب العزت دې موږ په دې اووه ډوله خلکو کې حساب کړي. همدارنګه د بخاري حدیث دی. راوی د حدیث حضرت سهل بن سعد ساعدی رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم موضع صوت فی الجنة خیر من الدنیا وما فیها. حضرت سهل بن سعد ساعدی رضی الله تعالی عنه فرمایی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې په جنت کې د یوې متروکۍ په اندازه ځای د دنیا او د دنیا د ټولو څیزونو څخه بهتر دی. هغه توشک یا قالینچه چې ته په دنیا کې خپروي، د همدغې یوې توشکې او د قالینچې ځای په جنت کې د ټولې دنیا او څه چې په دنیا کې د ټولو نه بهتر دی. په آخرت کې به الله تعالی خپل نیک بندگان جنت ته داخل کړي. د دنیا د عیش او عشرت، آرام، مال او دولت، خوشحالیو او کامیابیو ژوند د اخروي ژوند په تناسب داسې دی لکه د یوې ذرې تناسب د لمر د سترګې سره. که چاته د دنیا د نعمتونو د لیدلو سره د جنت د نعمتونو د لیدلو فرصت په لاس ورشي، نو ارومرو به فیصله وکړي چې د جنت یو ګز ټوټه د ټولې دنیا څخه بهتره ده. په حقیقت کې جنت د مالک د رضا مقام دی. ښکاره خبره ده چې په کم ځای کې هر وخت د مالک رضا او خوښه حاصلیږي، د هغه څخه بل کم ځای بهتر کیدی شي. دارنګه د بخاري حدیث دی. راوی د حدیث حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما دی. فرمای ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی زما د امت 80,000 وګړي به د حساب او کتاب پرته جنت ته داخلیږي. دا هغه کسان دي چې تعویزونه نه کوي او نه په منترونو ځانونه دموي، هغوی بدفالي نه کوي، هغوی په خپل رب باندې توکل او بروسه کوي. د محمد صلی الله علیه وسلم امت ته الله تعالی دا خاص شرف او اعزاز ورکړی دی چې د هغه 80,000 خلک به د الله په عدالت کې د حساب لپاره د حاضرېدو پرته جنت ته داخل شي. د هغوی مخونه به د 14مې سپوږمۍ په څیر ځلیږي. هغوی څوک دي؟ د هغوی یقیني علم خو صرف الله تعالی ته دی
البته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د هغوی یو څو ظاهري نښې موږ ته ښودلي دي. خو هغه کسان چې ټوله ورځ په کوډګرو او په تاویزګرو ګرځي، هغه کسان چې فالونه ګوري، منترونه کوي، یا د قبرونو نه ځان سره کاڼي او خاورې وړي د خوردې په شکل، هغوی دې پوه شي چې په دې ډله کې هغوی نه دي شامل. ګرانه وروره تا ته او ګرانې مورې او خورې تا ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې لوی پند او نصیحت پروت دی. ته چې د کوره ووځې کوډګر او تاویزګر لټوې، ته چې د کوره ووځې شرک او خرافات په هدیرو او په زیارتونو کې ترسره کوي، تا به بې حسابه الله جنت ته نه داخلوي، تا نه به الله سخته پوښتنه کوي. همدارنګه د جنت د نعمتونو په اړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، د مسلم او د ترمذي حدیث دی، راوي د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم قال الله اعددت لعباد الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې الله رب العزت فرمایی ما د خپلو نیکو بندگانو لپاره په جنت کې هغه نعمتونه تیار کړي دي چې نه سترګو لیدلی دي، نه غوږونو اوریدلی دي، او نه د انسان په زړه کې د هغو خیال او تصور راغلی دی. الله تعالی به په جنت کې خپل نیک بندگان په داسې اعلی درجه نعمتونو ونازوي چې د دنیا اوسیدونکي د هغو تصور هم نشي کولی. تر ننه پورې هیڅ انسان د هغو ماڼیو، باغونو، خوندورو خوراکونو او مشروباتو او ښکلو میرمنو منظر په سترګو نه دی لیدلی چې په جنت کې یوازې د نیکانو او ایماندارو خلکو په انتظار دي. دا یو مسلم حقیقت دی چې د جنت د روحانی او جسمانی نعمتونو تصور او تخیل د دنیایي ذهن په چوکاټ کې نشي راتلی. همدارنګه د بخاري او د مسلم حدیث دی، راوي د حدیث بیا هم حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی د مؤمنانو کومه ډله چې تر ټولو مخکې جنت ته ننوځي د هغوی شکلونه او صورتونه به د 14مې شپې د سپوږمۍ په څیر وي. اول زمرة تلج الجنة صورهم على صورة القمر لیلة البدر. هغوی به په جنت کې ټوکانې نه اچوي، یعنی لاړې به نه ټوکوي. لا یبصقون فیها، پوزې به پکې نه سونډ کوي. ولا یمتخطون، او په جنت کې به د قضای حاجت ضرورت نه وي. ولا یتغوتون فیها، د هغوی د خوراک او څکاک لوښي او ګمنځې به د سرو او سپینو زرو وي. آنیتهم و امشاتهم من الذهب والفضة، او د هغوی مجمر یعنی د عودو د سوځولو لوښی به د مرغلرو وي. د هغوی خولې به د مشکو په څیر خوشبویه وي. د هر جنتي لپاره به 2 داسې ښکلې جنتي ښځې وي چې د پنډیو د هډوکو مغز به د ډیر ښایست څخه د غوښې تر شا ښکاري. ورشحهم المسك ولكل واحد منهم زوجتان يرى مخ ساقهما من وراء اللحم من الحسن. د جنتیانو ترمنځ به هیڅ قسم اختلاف، نفرت او دښمني نه وي. د هغوی زړونه به د یو زړه په څیر وي. سهار او ماښام به د الله تسبیح بیانوي. لا اختلاف بینهم ولا تباغض قلوبهم قلب واحد یسبحون الله بکرة وعشیه.
د مؤمنانو کومه لومړۍ ډله چې جنت ته ننوځي د 14مې شپې د سپوږمۍ په څیر به ښکلي او روښانه وي او کم خلک چې د هغوی څخه وروسته جنت ته داخلیږي هغوی به په آسمان کې د ځلیدونکو ستورو په شان ښکلي او روښانه وي. د جنت په پاک او صاف ماحول کې به هیڅ کثافت او ګندګي نه وي، نه به د چا څخه بدبویي سي او نه به د چا د خولې او پوزې څخه ناولې اوبه راځي. د جنت په پاک چاپیریال کې به د جنتیانو ترمنځ هیڅ قسم اختلافات او جګړې نه وي. د هغوی خپلمنځي تعلقات او اړیکې به ډېرې ښې او په زړه پورې وي. هلته به د یو بل په خلاف د دښمني، حسد او عداوت تصور هم نه وي. لنډه دا چې جنتي ټولنه به د بغض، کینې او هر ډول ناوړه اخلاقو څخه پاک وي. په دې دنیا کې چې کومه ښځه د مؤمن میرمن وي او نیکه او مؤمنه وي په جنت کې به یې هم ښځه وي، خو د هغې څخه علاوه به د 2 ښکلو پیغلو سره هم واده کوي. الله دې موږ جنتیان کړي. رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارښوونو مطابق عمل وکړو تر څو مو رب العزت د جنت په نه ختمېدونکو نعمتونو باندې ونازوي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. په زړه ارمان لرم ستا د شنه روضې جانانه د مدینې جانانه په ژړا سرې مې شولې سترګې درپسې جانانه د مدینې جانانه په زړه ارمان لرم ستا د شنه روضې جانانه د مدینې جانانه په ژړا سرې مې شولې سترګې درپسې جانانه دامي ارمان کله بسترګې لګوم حبیبه ستا په حرم قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت جابر رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي سمعت النبي صلی الله علیه وسلم یقول إن أهل الجنة يأكلون فيها ويشربون ولا يدفلون ولا يبولون ولا يتغوتون ولا يمتختون. قالوا فما بال الطعام؟ قال جشاء ورشح كرشح المسك يلهمون التسبيح والتحميد كما تلهمون النفس. جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جنتیان به په جنت کې خوراک او څکاک کوي، خو نه به ټوکانې توکوي او نه به قضای حاجت کوي، یعنې بولې به نه کوي او نه به یې له پوزو څخه ناولې اوبه راځي. صحابه و کرامو پوښتنه وکړه د خوراک فضوله مواد به چیرې ځي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل د یو ارګیمي او خوشبوداره خولې د وتلو سره به هر څه هضم شي او د تنفس په شان به د هغوی په زړونو کې تسبیح او تحمید اچول کیږي. د جنت ډیره ښکلې او مهذبه ټولنه به د هر ډول غلاظت، ګندګي، ناپاکي او بدبویي څخه پاکه وي. په یو ارګیمي سره به ټول خواړه هضمیږي او د ټولو شربتونو او لذیذو مشروباتو فضوله مواد او بقایا به د خوشبوداره خولو په څیر له بدن څخه خارجیږي. په عربي ژبه کې تسبیح سبحان الله ویلو ته وایي، یعنی الله تعالی د هر عیب او کمزوري څخه پاک ګڼل او د دې اقرار او یقین چې الله تعالی د هر عیب او نقص او بدی څخه منزه دی او په هر وخت او هر کار کې د هغه اطاعت او تابعداري کول اړین دي. او د تحمید معنا دا ده
چې د الله تعالی په هر نعمت د هغه شکر ادا کول او د هغه د صفاتو او قدرت اعتراف کول او تل د هغه په ثنا او صفت خپله ژبه لمده او تازه ساتل. د دې مطلب دا شو چې جنتیان به د کم خارجي فشار او تبلیغ پرته په طبعي توګه د الله د حکمونو په منلو کې ډیر تیز او فعال وي او د الله تعالی په حمد او ثنا به یې ژبې لمدې او تازه وي. په جنت کې به هر لور ته د سبحان الله آوازونه پورته کیږي او تل به د الله د نعمتونو او مهربانیو شکر ادا کیږي. سا اخیستل د هر ساکښ ضرورت دی او که د څه وخت لپاره سا بنده شي ساکښ مري او ژوندی نشي پاتې کیدی. په همدې توګه به تسبیح او تحمید د اهل جنت طبعي او فطري ضرورت جوړ شي. له دې پرته به هغوی ژوندي نشي پاتې کیدی. اصل حقیقت دا دی چې په روح کې د الله مینه پرته ده او د هغه حقیقي محبوب یوازې الله تعالی دی. په مادي ژوند کې د ګناهونو د غلاظت له وجې موږ د روح حقیقي غوښتنې د پښو لاندې کړي دي. په جنت کې به روح د ټولو ګندګیو او غلاظتونو څخه پاک وي. بیا به د خپل حقیقي محبوب سره د مینې او محبت اظهار کوي. تسبیح او تحمید د الله سره د مینې او محبت د اظهار یو شکل او صورت دی. رب دې موږ ته په دنیا کې د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو خپل ژوند د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لارښوونو په رڼا کې تیر کړو او الله تعالی مو د جنت د تلپاتې نعمتونو نه برخمن وګرځوي. همدارنګه د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ينادي مناد إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا فذلك قوله عز وجل ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې په جنت کې به یو آواز کوونکی آواز وکړي او داسې به ووایي ای جنتیانو نور به تاسې د تل لپاره ژوندي اوسئ هیڅکله به مرګ در باندې نه راځي تل به روغ او تندرسته اوسئ هیڅکله به نه ناروغه کیږئ ستاسې د ځواني په پسرلي کې به کله هم د بوډاتوب خزان نه راځي تل به د آرام او راحت په سوري کې د الله تعالی د لازوالو نعمتونو څخه برخمن اوسئ او هیڅکله به در باندې د فقر او مصیبت دور نه راځي دا همغه خبره ده چې د الله تعالی په دې فرمان کې ده په صورت اعراف کې 43 آیت کې الله فرمایي ونودو ان تلکم الجنة اورثتموها بما کنتم تعملون هلته به هغوی ته آواز وکړی شي چې دا جنت ستاسې هلته به هغوی ته آواز وکړی شي چې دا جنت تاسې ته ستاسې د نیکو اعمالو په بدل کې چې تاسې په دنیا کې کول په میراث کې درکړل شوی دی د جنت ژوند د غبطې وړ دی چې نه پکې مرض شته او نه بوډاتوب د مرګ خو هلته سوال نه پیدا کیږي د تل لپاره د ځواني د مزو څخه خوندونه اخیستل او د عیش او آرام ژوند کولو فرصتونه مهیا دي په یو بل حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې جنت ته ولاړ شي تل به خوشحاله وي د فقر او مصیبت څخه به تل په امن کې وي
کالی به یې کله هم نه زړیږي او تل تر تله به ځوان وي بوډا کیږي به. همدارنګه د ترمذي حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اهل الجنة جرد مرد کحل لا یفنا شبابهم ولا تبلا ثیابهم. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د جنتیانو په بدن باندې به نه ویښتان وي او نه ګیرې او بریتونه، سترګې به تل د رنجو څخه ډکې وي، ځواني به یې همیشه وي او کالي به یې زړیږي او خرابیږي. د جنت ژوند به ډیر د خوشحالي او تازګي وي. د هغوی د بدنونو په هیڅ برخه به اضافي ویښتان نه وي. د سړیو په مخونه به ګیره او برید نه وي. همیشه به ځواني وي، ناروغتیا، کمزوري او بوډاتوب نوم به هلته نه وي. البته د سړو او ښځو په سرونو به ښکلي ویښتان وي. بس الله رب العزت دې موږ ته نصیب کړي. دا د جنت هغه نعمتونه دي چې الله رب العزت خپلو مسلمانانو بندگانو ته ورکوي او هغو کسانو ته ورکوي چې ژوند یې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د لارښوونو په رڼا کې تیر کړ. او د جنت په نعمتونو کې لوی نعمت هغه د الله تعالی سره ملاقات او لیدنه ده. دا به اورو قدرمنو اوریدونکو. خو په بلې خپرونه کې دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. ستا حرم حبیبا باران چې مړې مړې اوښکې تویوم حبیبا ستا حرم حبیبا باران چې مړې مړې اوښکې تویوم حبیبا ستا حرم حبیبا غاښه تیروم ورځې شپې جانانه د مدینې جانانه ارمان لرم ستا د شنې روضې جانانه د مدینې جانانه